ها question number exercise form ده لکه 1.3 question number 4 1.3 question number 4 4 factorize دا وایي دا فیکټرایز کا صحیح کا دا دوه قسمه دي ټو ټایپ کوېسچن دي دا سره ټایپ پس دا دی که نه چې دا به سیمپل فارم کې وي دا به تاسو فیکټرایز کوئ ټیک ده دې طریقه آسان ده سیمپل دی خو صرف دومره چې یو سټیپ به یاد ساتئ په دې کې ګوره چې فیکټرایز کوئ که نه نو فی اف زیډ به تاسو په دې فارم کې ولیکئ چې زیډ سکویر ماینس انټو ماینس 4 به ولیکئ لیکلی شم بالکل دا یو پلس موږ ماینس کوو واپس ته پلس راځي که نه نو فی اف زیډ به برابر شي د زیډ سکویر ماینس او دا ماینس صحیح دا ایوټا سکویر وي نو 4 ایوټا سکویر به نه شي ولې ایوټا سکویر برابر دی د ماینس 1 ټیک ته دغه yes sir اوس ګوره فی اف زیډ به برابر شي دا که زه داسې ولیکم چې زیډ سکویر دا 4 موږ 2 سکویر لیکلی شو نو 2 ایوټا هول سکویر به ولیکو لکه چې 4 چې کوم دی دا څه شی 2 سکویر دی نو ما 1 پاور کې دواړه ولیکل was using formula کومه فارمولا یوز کوو دغه فارمولا دا ده چې a square minus b square is equal to a plus b into a minus b په دې کې زموږ سره کم سایډ ګیون نه دا سایډ مخکې چې موږ څومره کوېسچن سالو کول دا به ګیون مو دې فارم ته کنورټ کوو دا یې سمپل فارم و خو دلته زموږ ټارګېټ دا دی چې موږ دا کوېسچن پکټرایز کړو دا څه کوو دا پکټرز دي دا فی اف زیډ برابر شي z minus 2 iota into z plus 2 iota sir da is the result. polynomial polynomial دیتا وای کنه polynomial نه دی دا زم سره یو فنکشن وي سوي function having domain چې کوم دی کنه هغه belong to natural number belong to natural number پیژنئ yes sir یا دا چې کوم دی وا فاور نه فاور ویریبل چې کوم پاور وي ا belong to whole number سای دا whole number دی څه شي دی whole number پیژنئ w والا نو w نمبر هم سره کم دی 0 1 2 and so on ټیک شو لکه زه اوس یو اگزامپل اخلم چې دا پالینامل دی که نه لکه مونږ وایو چې اف اف ایکس از اکول ټو ایکس سکویر پلس 2 ایکس سکویر پلس 2 تاسو وګورئ دا ایکس سکویر چې کوم دی د پاور سره 2 دا ټیپ دا مونږ داسې هم لیکو چې پالینامل سره داسې یو فنکشن وي چې په هغې کې د ویریبل پاور هم سره صحیح د هول نمبر نه د هول نمبر مطلب 0 1 2 and so on چې دې سیټ نه وي دې ته مونږ وایو پالینامل د ایکس پاور سره 2 دلته زه لیکلی شم چې ایکس پاور 0 بالکل لیکلی شم ځکه چې anything raised to a power 0 1 وي زه سره ملټیپلیکیشن کې 1 لیکلی شم دا یې پسې دا لیکلی شم نو د دې مطلب دا چې دا زموږ سره یو پالینامل دی ټیک ده چې د پاور به صحیح د هول نمبر یا بل اگزامپل زه اخلم چې اف اف ایکس از اکول ټو سمپل دا کانسټنټ فنکشن اخلم 3 دی 10 دی 3 دی 100 دی 1000 دی any دی خو کانسټنټ دی نو پای حالت کې هم دا پالینامل دی څه شی دی ځکه چې دا موږ لیکل شو 3x پاور 0 دا هم سره پالینامل دی او که زموږ سره فرض کې داسې راشي په دې پام کې راشي چې اف اف ایکس از اکول ټو x پاور 1/2 پلس 3 دا پالینامل بیا نه دی ولې دلته هول د پاور چې کوم دی هغه زموږ سره نیچرل د هول نمبر نه دی ټیک شو خو یې څه هر نمبر ورکولی شو ها ایکس ته خو نیچرل نمبر ورکولی شو دلته خو ته دلته اره ویلو فټ کولی شي ریل نمبر question number 5 exercise 1.3 دا وایي چې زموږ سره فی اف زیډ برابر دی د 3z سکویر پلس 7 دا فیکټرایز کول دي دا ډېر انتهایي سمپل دی خو دومره به تاسو کیسه کوئ چې تاسو به دې چلو کړئ چې دا 3 دا به ولیکئ انډر روټ سکویر زیډ سکویر لیکلی شم هېڅ څه فرق نه کوي ځکه چې د سکویر نه واپس دغه 3 راځي پلس دا به ولیکم 7 بس ځای به زه اوس مې کړئ سکویر لیکلی شم هېڅ څه فرق نه کوي فی اف زیډ به هم سره برابر شي دا به زه ولیکم 3 انډر روټ زیډ هول سکویر نو دا هغه a سکویر شو دا به ولیکم ماینس انډر روټ 7 هول سکویر
into iota square. یا چلو -1 به ولیکم چې قصه اسانه شي. دا ماینس چې بار ته راځي واپس پلس کېږي که نه، دا واپس دا پلس ته راځي. ټیک ده. فی اف زیډ از ایکول ټو √3z هول سکویر ماینس دا به څه ولیکم اوس ایوټا سکویر. نو ایوټا √7 هول سکویر به شي ځکه چې ایوټا سکویر څه برابر دی نو -1. نو سمپل شو که نه، a سکویر ماینس b سکویر فارموله شوه. دا به شي a minus b Yes, sir. into a plus B. Iota. ایوټا سره ده که نه. Minus exercise question number سوم شو 6. 6. question 6 وایي که نه p of z زموږ سره given دی او هغه وایي Z cube z cube minus 2Z square 2z square plus Z minus 2. plus z minus 2. دا زموږ سره question دی. p of z یو پالینامیل دی وایي دا کنورټ کا فیکټر، دا مطلب دی فیکټر جوړ کا، فیکټر فارم دی کنورټ کا، دینه فیکټر جوړول دي. دغه خو سیمپل دا کوېسچن دی. دلته به اوس چل کوو. دلته د پاور سره هایست ډیګري سره 3 ده، مطلب د ویریبل چې کوم هایست پاور دی د ډیګري وایي نو هغه 3 ده. دلته خو 2 دا خو سیمپل و نو 3 سره به تاسې چل کوې، 3 سره به تاسې چلو کې چې فیکټر تیورم به یوز کوي یوزینګ Factor theorem. هغه ته چې څه وایي ته بل ته زد پټ کې 1 -1 یا 2 -2 چې په کم باندې 0 شو دا به دغه فیکټر وي، دا به صحیح فیکټر وي. لکه تاسو ته مونږ ګوره تاسو ته هم که نه 15 دی، 15 په 3 ډیوایډ کوو، په څه ډیوایډ کوو مونږ ګورو دا 3 د 15 پوره فیکټر دی که نه دی، دا په ډیوایډ کوو نو دې سره راځي 5 15 ریمایندر څه پاتې شو 0. نو دې مطلب د فیکټر دی چې ریمایندر یې 0 پاتې شي که نه د صحیح فیکټر وي. نو دغسې که دا په دې کې موږ د زد په ځای ویلو فوټ کړو او د دا چې کوم ویلو راځي دا ریمایندر وي او هغه 0 شي اټ مین چې د فیکټر دا د فیکټر دی. دا به موږ اوس پوټینګ کوو. نو لیټ زد از ایکول ټو 1 زد په څه پوټ کوم 1 فوټ که چې څه راځي نو فی اف 1 کیوب Yes, sir. -2 into 1 square Yes, sir. plus 1 minus 2 دا به 1 شي، Yes, sir. دا به شي 2 دا plus 1 minus 2 is equal to 1. نه دی نه -2 راځي نو دا زم سره 0 شو not equal to 0 نو دا ویلو نه ټیک دا ټیک اوس -1 فوټ کوم نو فوټ z is equal to -1 ای په دې کې به څه فوټ کوم دا به دقسې نه دقسې به ورسره کوئ بیا به دغسې نو فی اف -1 به شي Yes, sir. -1 power 3 -2z sorry دا به شي -1 square plus -1 -2 ایسې چل مې وکړو په دې ځای کې مې د z په ځای څه پټ کړو -1 نو فی اف -1 به څه برابر شي د دې نه څه راځي -1 ځکه چې پاور یې 8 دی یو څیز نیګیټیو وي پاور یې 8 وي نو دا زموږ سره څه کېږي ماینس ویلو ریزلټ ماینس وي -2 د پاور 2 دی پلس به شي دا -2 شو دا -1 شي دا -2 شي ریزلټ سره ټول ماینس دی آی تھنک چې -x ته راځي دا ناٹ ایکول ټو 0 دی. Sir, the -2. دلته ګوره یو پیر موږ پټ کو 1 هم پټ کو په هغې ریزلټ 0 نه شو بیا -1 پټ کو په هغې هم ریزلټ 0 نه شو اوس په څه پټ کو Was 2. z is equal to 2. foot z is equal to minus دا 2 بس پټ کو سمپل نو فی اف زد زم سره څه برابر وو فی اف زد برابر وو د زد کیوب -2Z square plus Z minus 2. اوس پکې فوټ کړ نو زد ویلو سره 2 سکویر 2 into 2 سکویر دا Cube کیوب there, sir. دا 2 Yes, sir. plus 2 2 minus 2 دا به شي 8 8 minus. دا هم 8 راځي Yes, ولی sir. 2 power 2 سره 4 راځي او بیا ملټیپلایډ بای 2 8 شو پلس 2 minus 2 0 شو نو فی اپ 2 باندې دا 0 شو فی اپ 2 باندې څه شو 0. د دې مطلب دا شو اټ مینز z is equal to 2 or z minus 2 is equal to 0 or z minus 2 is factor of first
دا زم سره فرست دی د دې پس څه شو دا د فیکټر دی ځکه چې په دې باندې دا څه شو زیرو نه شو چې په کم سیز باندې دا زیرو شي دا بیا په دغه ویډیو باندې دا د فیکټر وي نه به ته زیرو برابر واخلې څنګه چې دا د برابر دا دې خوا پلس به نه شي دې خوا راشي پلس دې خوا راشي ماینس به شي نو زد ماینس 2 دا فیکټر شو yes sir صحیح ده زد ماینس 2 څه شو فیکټر Factor. minus 2 ورته وس په دا مونږ دلته جوړو په دې ځای کې مونږ فیکټر معلوم کو فیکټر هم څه کو معلوم کو تاسو به ټارګټ صحیح تاسو به دا پروسس کوئ او په دې کې so therefore phi of z is equal to z cube minus 2z square plus z minus plus 2. z minus Two. تاسو زه یو ټریک در کوم څنګه به تاسو به z minus 2 پرې کې فیکټر جوړوئ z minus 2 به څنګه فیکټر جوړوئ تاسو به دا فارموله جوړوئ تاسو سره فارموله ده جنرally a cube minus b b cube cube دا برابر وي د a minus b b into a a square minus b plus my plus ab sorry plus b b square square a minus b into a square plus ab plus b square b square دا به جوړوي دلته yes sir ګوره ته به a cube minus b cube څنګه جوړوي ته به چلو کې چې phi of z به ولي کې z cube yes sir minus دلته b cube پکار دی څه پکار دی b cube نو b ته به دلته څه ولي کې چې داغه د کیوب نه دلته د کیوب نه بغیر لکه دلته وداوت تک کیوب واخلي د کیوب نه بغیر هغه څه شي دی مطلب 2 دی د 2 Yes, sir. Yes, sir. هغه څه شی واخلم داغه کیوب چې دا کیوب نو څه رزلټ راځي داغه د کیوب نمبر 8 8 پر راځي 2 power 3 انسر راځي Add. د 2 power 3 مطلب څه 2 multiplied by 2 multiplied by 2 هغه نه 8 نه راځي Yes, sir. دلته به 8 minus کم subtract پکم yes سبا کم Subtract. باقي په خپل ځای ولیکه direct او دلته به اډم کم الکه ماینس 8 مو سره اډم کو سبټریکټ مم کو 8 او دغه مو سره اډ هم کو پروسس ایکوال دی واپس کینسل کی دا چې واپس راځي کنه میتھمیټکس کې صرف دې خبر د خیال کوی نو ما ماینس 8 دلته کې سبټریکټ هم کو دلته مو سره اډ هم کو نو ټیک ته نو فی اف زد از ایکوال ټو دا لیکل شم چې زد کیوب yes sir ماینس 2 2z کیوب minus 2 cube لیکل شم yes sir لکه 2 power 3 انسر راځي 8 راځي او دا به شي ماینس 2z square plus z minus 2 sorry plus 6 به شي دې انسر راځي plus 6 نه راځي Yes, sir. په دې کې څه سپور شي دا دې ماینس دغه plus 6 راځي دا به اوس ولیکم z minus 2 into دا به expand کم په دې فارمولې ته ده په دې فارمولې باندې څه کم expand کم دا به شي a minus b yes sir into z square a square मतलब z square بیا a او b دواړه پروډکټ دي Yes, sir. نو a b دا دي نو پلس 2z Z. او بیا د b سکوير نو 2 سکوير نه سره راځي سمپل امر به ولیکم زه ټیک ته دا ته پوه شئ کنه z سکوير پلس 2z پلس 2 سکوير دا به 4 شي دا به څه شي 4. او دا ریزلټ پس دینه ماینس کامن کا ته دې کامن کا Minus. ماینس نو که ته وګورې کنه ګور په دې کې ماینس کامن کوي څه کامن کا minus ماینس دې کې چې ماینس کامن کې دا به شي 2z سکوير yes sir پلس به شي minus z دا ماینس z شي minus 6 ماینس 6 به شي ټیک ده Yes, sir. z minus 2 z سکوير دا ساينونه بدل شول ته پلس 2z پلس 4 او کنه ماینس مې کامن نه کوم اوس دې شلو کا کنه ته دې فیکټرایزیشن وکړه دې بس کې فیکټرایزیشن نو دا مون په بل سټپ کې کوو بیل د دې فیکټرایزیشن کوو څه کوو دا به فیکټرایز کو دا بس کو صفارات دا موږ صفارات جدا ځان نه فیکټرایز کوو دا غینه پس په دا بیا دا واس دا فیکټرایز کول دی به خو ګوري تاسو ما کې څه کوم دا فیکټرایز کوو RG دا بس کوو فیکټرایز فیکټرایز کوو دا چې فیکټرایز کې ماده دا په دې فارم کې ولیکو فیکټرایزیشن تاسو همیشه کوئ کنه کوادریک ایکویشن تاسو به دې چلو کړئ د دوه ملټیپلیکیشن وکړئ د دې دوه ملټیپلیکیشن کې د راځي ماینس 12z سکوير ټیک ده اوس دا منځ دا کم فیکټر دا نه دا به دې پارت ډیوایډ کړئ دا ماینس z چې درا ملټیپلیکیشن ماینس 12z سکوير راځي
ملټیپلیکیشن سره راځي minus 12 minus 12z square ته راځي دا به تاسو څنګه کې دا به سر دا minus 3 او minus 3 plus plus 4 دا به 4z ولیکم minus 4 minus 4 او plus 3 او plus 3z واپس دا راځي کنه او جی ٹھیک تا نو دا به د فیکټر ډیوایډ کې کته ملټیپلایډ کې نو minus 12z square ته راځي دا 2z square minus z په ځای باندې دا ولیکم چې minus z plus 3z plus minus 6 is equal to 0 په دې دوه کې څه کامن دی یو پکې 2 کامن دی یو پکې z کامن دی نو z یو پاتې شوی yes sir یو minus دلته 2 شو په دې دوه کې صرف 3 کامن دی نو z minus 2 پاتې شي دا چې په دې کې یو 2 شته وس ګور په دې او په دې دوه کې z minus 2 کامن دی yes sir د دې کامن کا دلته به 2z پاتې شي plus 3 plus 3 به پاتې شي دا ما پکټرایز کو کنه yes sir وس دا پکټرایز راواخله فهم او په دې ځکه فوټ کا ناو now put an equation phi of z چې دا څه برابر و z minus 1 n2 z square plus 2z plus 4 او minus دا فیکټر دی نو z minus 2 into 2z plus 3 equal to 0 वाला भाई स्पीड वाला भाई phi of z is equal to was په دې ټول کې z minus 2 کامن دی کنه yes sir z minus 2 دی کامن کوي دلته به شي z square plus 2z plus 4 او دا به سر پاتې شي minus 2z plus 3 yes ا داتې او داتې کامن شو common شو yes دا پاتې شو او دا دا پاتې شو پاتې شو. نو phi of z is equal to z minus 2 په خپل ځای yes sir او تاسو ګورئ سره د z square yes sir دا دوه پروسس کی کنه Yes, sir. ختم यस Finish. दा बकला क्रास او د دین سره زی د دین 7 قصه آسانه شو z minus 2 په خپل ځای د ما فیکټر وستو دا غزول کیس شو او چې مخکې کړو کوېسچن نمبر ابل پارت می کړو دا به z square ولیکم yes sir عدالت به ولیکم minus minus 7 او minus پتی نه باسم او دا به ولیکم 7 under root square لیکل شم دغه yes sir دا به شي z minus 2 دا به ولیکم z square minus under root 7 iota whole square minus 1 دا څه شی دی iota square دی نه دلته مې iota ولیکلو دا مې under root 7 ولیکو او square مې ولیکو z minus 2 په خپل ځای اوس دا خو سمپل ولیکه z minus 7 into z plus iota under root 7 that is your result sir minus 1 come minus 1 دا minus iota